دوی پالتی والے گیڑے نہ کنٹرول ہم دلان تے لا خوش اکڑے ہم لے لکاوے ولكن بالكل من نمبر را ولا شارلي ما اكتشاك انا عمر ايه وطول قطار ديني ولا منشي ومنشي دير اغلام خانجي ديري رشا منشي هاي بچير تاورك ويو سمرا ديري چغم يتوالي شير دا ترين خانجي گيدا كمي دير ساخت بس بایر اسی دیوی نام پینزل اسواری لیترین لالاڑی و راغلی اتشای خوانلی اتشای شما یار بادی خانجی ویگامی میو دوی پلتی والی گیڑا میں نا کنٹرول کی گی کمکل اتشای کبی دیو اوخ یا نا دی خوانلی اکا چنگا کنٹرول کی گی نا پینزل اسواری لالی خانجی تای ویگا کنٹرول دور رکڑی با زم کنٹرول نو تایم دستونا لباندی لگی دلی دی بیخ دی وزا لگی و بپا که کامی اچاو کنا چی گیرم پی نخو گی گی جی منگلا خو خواد دوڑا خلا دلان تر دل خوش اکڑه هم لیا لکاوی لار مکی گا مالا مرا لکا پیو پی نو وقل شبا دوڑا را خوش را چی تاکسی می کو بدا منشی تنان پوراش ول ازا توڑے ول اویر کا مالا راوڑا صبر کو ترور لگ ساڑا خرا مالا ماما مونگا تا کما رسنا ویلا اوڈیو دوی گھنٹے ویلا چتا ویلا اوڈیو مونلا مرا کنا لک پکارار ترول لک ساڑا خرا خیر دا ورے گا نمبر دے کراسی قطار کے ذہن کی اچھے جگہ انہوں کو کار نکی ہے شو بالا برکات نه وو مو خو ته یو کنه چې لکه خاموشی شو خاموشی والو خاموشی والو اینا درې نه پاغه دا صبر وکړه صبر وکړه صبر وکړه
راشه جی زو شاب سب فورن زو اس خزنه چلی هوا به نو فکه په خپل بیزاتی وخړه وطن کا ما کلی خوستان تختاوله وکنه مړانه وڅخه تختاوله وکنه بس سندلی ویچر په سی ورزی به زو اس لاشه خاص اوس وجرا کې مو وی غلش پاره خکنه خزنه نه پرېږدي دا بس مړانه وی غلش پاوکا اسه مونږم پکې زونس پکړه چې بیزاتای مخړو نو دواړه ویچر کوټه کې چې